غريبة غريبة غريبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أول غريب عاد تكم من أول زمان سر دي موليان دي علمان دي أو مفتيان دي كتبليه والي عزم دستر تاج دي أو دات كميني بشي شاهد أنور كم سري أوالو با أمريكا كيري كا پنگلير كيري دو سپيري أو را سر غي ماتا دا ويديو أو دا نغي لپتاب دا بدا غيتا گفت كوم وګوره نیو لپټاپ ته تاسو کته شي بس سکرین باندې دا به زه ان شاء الله اغيله ورکوما شاهد انور چې چاوالو او دوسه پیړی وای او هغه موږ ور سب کوي پی سی ویژن تا پی سی ویژن پی سی ویژن تا او دا یو نیو لپټاپ فری والی ډیر ډیر مننه خدا حافظ.